من ډاکټر شو تراشه دا ولې سوجه کېدې شي میډیسن کې فرق دی نه میډیسن کې نه دا روټ کاز ته ډاکټر نه ځي چې دا سړی ولې نه جوړه دی چې ولې نه جوړه ته خو به د ولې علاج کې کنه لکه چې ولې یو سړی نه جوړه دی نو دا غنه کوته جواب ته پوسو کې چې ته څه کار کې نو زمون خلک به وړي کې سوري ته کینې او بجمی کې بخاری ته کینې نو کو به دی خپل زورو کې وز دغه دردونه چې یو سړی خپل وي چې زما ټول وجود درد کوي او سړی کېږم نو خو به د ویټامین ډي نشته نور خو کې څه نه وي نور پکې دی خلکو کې لکه ته سب بیماری پیدا کې بیا جو دونه پنډونه درې لکه روپۍ مې پنځوس زره ډاکټر لته نیم دا ته نیم بیا ټول خلک موټه شو وجودونه یې غټ شو نو دا فیډس دي کنه دس از د فیډس اوس د چاته چا اوس وزن غټي تا هغه شپږ میاشتې کې وګوره چې دا غرمه استعمال کړي اته کیلو وزن به خامخا کمیږي سوال نه پیدا کېږي چې کم نشي موټه فن څه وجوهات کېدی شي نو موټه فن هم دا دی کنه چې یو وګوره فیمیل کنټرسپټیو یوز کوي دویم فیډس من خلک لکه د ماشومانو بندېدو ګولۍ استعمالوي کنه دا هم نه دي دا خپله کینسر کوي دویم دا دی زمونږ خلک غوښې ډېرې خوري چربي هم خوري نو چې ته غوښه هم خورې او غرمو ته هم پسې نه کینې نو باډي به دې غټېږي که نه نو اکسرسایز غریبانان کولی نه چې ګوره دې کې د خلکو غلطي نشته انور الله بای لکه موږ ته ډېر مریضان ناشي ممانه د کراچۍ نه یو مریض کوتو کراچۍ کې کتلې ویټامین ډي په آټو نو اوس چې په چا کې ویټامین ډي نه وي نو ته به څنګه ورزش وکړې ته خو لږ تیل ورکړه چې هغه غریب پخپې وغځېږي که نو ته په اکسرسایز اوس یو ګاړی دی هغه ته له انجن ټیرونو کې زور نشته دی نو ته دې له انجن ښه کې نو ته چې دا ګاډي ټیرونه اول ښه کې نو انجن چې ښه نو منډه به ووي زمونږ خلک غریبانان به ورزش به څنګه وکړي خو ځینې خلک دي چې وایي ډاکټر زه په کټ کې به ډاډه نه شم اوښتلی په دې سیړو باندې نه شي راختلی بیا ته ډېرو خلکو ته وه ته ماشاءالله ډېر ښه ټي وي میډیا دی دا تاسو خلکو ته وایي دا لاس تاسو لږ داسې پندرہ منټ په هوا کې ونیسئ لس منټه چلته سکولونو باندې یو سروې وکړه او بیا د استادانو نه ته تپوس وکړې په اسمبلۍ کې څومره ماشومان راغورځېږي چکر ول راځي ځکه دا په غوږونو کې واړه واړه اډوکي دي نو هغه بیلنس نشي اداره کولی ساتلی نیسته ماشوم راوغورځېږي دا ویرې د ایریږي نه او زمونږ ماشومان دل دي قابلان نه دي قابلان اوس دا ګوره د دې اسان حل دا دی که نه اسان زمونږ چې یو پول یو ټیچرز لکه دا د نهم په کیمستري کې شته ویټامین ډي هارمون ډي ټیک شولو خو بدقسمتي ده چې د کله پاکستان جوړ شوی دی باندې زما ډېر ریسرچ دی نو په دې چا لکه حکومت ایم آی رای مشینو ایکو مشینو بلالي بټرینې نو وای نه چې په هر هسپتال کې یو مشین ولګي او د کورنۍ د یو سړي ټیسټ وکړي د کور او بیا ورته څلور انجکشنې دا ګورنمنټ ورکړي استاده زما دا ریکوست دی کوی رستا دومره اثر رسوخ او دا خبره ته په های لیول شي دا دا په 3 لاکھ روپے مشینې د ګورنمنټ ډیر څه کړی د ګورنمنټ امیزینګ جاب کړی څومره زیات لکه یو اهم ایشوز دا یو اهم یو میټر دی یو هغه دا د ته ولې توجه ورکړو خاص کر چیف جسټس وزټ کوي هسپتالونو باندې د شي ته ولې توجه نشته یاره ګوره جی د سره امپورټنس نشته نو هغه ته ګوره چیف جسټس ته په خپل دې پته نشته هغه ته پته وی که نه نو هغوی به خامخا چیف جسټس چې ځي نو هغه خو هسپتالونو کې تپوس کوي چې ریټونه زیات دي که نه دي مریضان ولې ډېر پیسې اخیستلی شي چیف جسټس له دا په کار دي چې هغه هسپتال ته لاړ شي چې دا خلک بیمار ولې دی چې دا خلک بیمار ولې دی یس دیس شوډ بی آسکو لکه دیس شوډ دیس از د کوېشن چې په پاکستان کې دا بیماری ولې ډېرې دي هر سړی ناجوړه دی هر سړی ناجوړه او ښه کېږي نه بیا هر سړی په امسا ګرځي نو بیا موږ څلوېښت کاله وروسته سوچ ولې نه کوو چې دقه خلکو دقه کورونه وو خو بس چې کله ټریکټر راغی واشنګ مشین راغی او انور الله ګوره ته د باجوړې خو په دې باجوړ کې فرق ستا پروګرام څوک ګوري که نه او د نور نه څوک مړي چرته نور د کیناستلو نه او یا په نور کې چا ته کینسر شوی نو ماته ټولې صوبې یو ډاکټر خو هغه ماته وښیي که نه خو د ویټامین ډي خو ته ډېر سرسري ته پوسونه کې ته خو ډېر سرسري کې ته لږ ډپ کې کولاړ شي چې دا کینسر څومره کوي د غټو میتیازو کینسر پروسټیټ کینسر بریسټ کینسر د نشواري د وجه یس یو کین سرچ دا ګوره زه د ځانه خبرې خونه کوم دا خو څه شته په دنیا کې مین چې کوم میجر ډیزیز دی د وټامین ډي دی نه
د نشواري پوجا کم کم دي تاسو په نظر ګور یو خو بون ډیزیز دی بون داړوکی خو زما خپل دغه چیرې کنه ریسرچ نو دی وی امریکاني وش کولیسټرول اجازهت نو دی امریکانو کله چې په 1965 کې ویټامین ډی جاز چې چیرې د نور نه جوړیږي دا دی ته اوسه پوره دا پته نه لګیږي چې په باډي کې څه شی دی چې هغه د نور په شواګانو کې ویټامین ډی جوړیږي نو دټ از کولیسټرول دا کولیسټرول دی نو کولیسټرول خنډ نه یومن ګور دا ښه کوېشن دی لکه دا خلکو چې غوړیم نه خوري تیل خوري او دا نو بیا ته ولېټی کیږي بیا ولېټی کیږي نه دا پرېزم چې کوي کنه پرېزم کې دونه پندونه د ویم خوري دا لکه تاسو مونځم کې خپ په طریقې کې او ته په مانزه کې ولانش کوروي د ویټامین ډی یاد ساتن ور الله دا خو ستې په زمنګ خلک د دې نه زمنګ خلک مزاق جوړي ویټامین ډی از د موست کریټیکل ایشو دا په ټوله دنیا کې ویټامین ډی کم دی په ټوله دنیا کې خو زمنګ څه سن لایټ دی نو من کې نو زد نور په ملک یو بیماری نه منم او یو غریبی نه منم یو سړی به غریب نه یو سړی به بیمار نه هغه بیماری نه زمنم چې کم د الله د طرف نه دی زوس یو د زله ډاکټر هم لکه زله وال خراب دی یا ساری سوری دی پکې یا بدل جوړ شوی غزان لا ټرمینالوجی دا یا چا دا د کلیپ پلیټ نشته دی لکه پیدایشي بیماری یعنی پیدایشي او یا سړی چې 60 سال ته ورسیږي او یله لکه اډو کی په کمزوري کې دوی شو یا چې ته ملیریا راشي ملیریا او لکه ملیریا د سیو بیماری د ترو اوټ دی ورلا دا ترو اوټ دی ورلا خو بدقسمتی زمنګ افغانستان خلک او پاکستان خلک د د ویټامین ډی نه خبر کو چا د به خبره کې هغه به خاندي لکه سب ډیر مننه مختصر الفاظ کې دارته و چې ویټامین ډی د استعمال او دا غلی ول نارمل ساتلو په وجه مونږه د کم کمی بیماریانو نه بچکې دی شو او هغه ختمې دی شي په دې علاقه کې په خلکو کې بالکل یو وګوره زکام چې ته کله جمعه ته او دوه کاله پس لاړې او ټوخیانو نو پېښه چې خلک وس یو بالکل یو ټي بي اچ چا د ټي بي نوې کیس نشي راتلل دویم چې دی نو شوګر دویم چې ګرمو ته کینی نوې ټي کو نه نشي کېدې چې کی کرګونه بند شي نه بالکل چاته وسل لکه فرض کړی دی عمر ما ته پته نشته دی دا دی ګرمو ته کینی چې ګورو چې دی لکه اتیا کال پورې څنګه ټي کیږي غاخ باندې ودړ ودې جوړ رام نشي په غاخ خطبه دی په زېمانی ودیږي بالکل نه نه دا بون نه دی دی کی منډیبل میک دی لري ته کل شم نه دی په کار ما آسان حل دا دی او بل بکم ډیزیز نه مونږ بچو لکه روماتیک ډیزیز تا ته مو وی کنه زمونږ د زړه یو والو نه نو چې مری چې تاله زکام نه راځي او هغه سټریپټوکوکس ودا وای چې نه کیږي نو دا د زړه روماتیک ډیزیز وته مونږ نو زه بالکل ختمي بل با یو انسان سلم او سمارټ همشي بل یعنی ته کو ګوري کنه لکه بون جوړول غواړي بون زمنګ د خلکو بون نشته او به څومره ماتي کی تاسو ته یو ځل هسپتال ته لاړشه چې لږ ځینه براولې درې په می ماته شوی دا لاس می مات شوی او په خواجه خلکو هغه ونه نه را دانګل وزن ډیر زکه نه وزن نه دا استیلیا د خلکو وزن ډیر دی هغه ډو کې ولې نه ماتيږي ته پاکستانی کی لاړې نو ته ورسومره د بون یې نشته کنه بون زمنګ د خلکو استیوپینیا او ته وی یعنی په دې دی ته زور وکړه چغې به وي بیا د چا څخه کوته لاس میلاو کې دا سې د سپې زور وکړه د دې د وټامین ډی چې د نشوالي ساين څه دي علامات یې سړي چې انسان کې نه یو خو علامات یې داري چې ټول وجود دړکې دا یو زیدل نه کې ټول بدن ناراض دی سړی ٹھیک شو د فرست دیتا بون ویټامین ویلو بون ویټامین اوس خو ته هورمون وای اوس په وجود کې یو د سې سل نشتا ټول وجود کې چې پاغه باندې د ویټامین ډی ریسپټر نشتا ټول وجود به له درد کوي بل ټول وجود باندې دی په ټول سیستم واسه بالکل لکه دی به موډ خرابي دردونه به جوړ نه درګه په عجیب مریض په خپل هم ځانته ایرانی چې د سې ولې ما دا مریض وای ځان ته بخپله چې زدا سی ولی نه جوړم څه چل دی نو بیا چې ته لکه کوم ویټامین ډی ته چل ورکی کنه نو سلور میاشتې یا درې میاشتې پس چې ویني اقه سره ته به نشي پیژنې دا چې بچو چالا کوي ډاکټر صاحب زغم مرګ نه بچو ما خلکو چې تاګه بد بیماری او تاګه ګیس بیماری ده ته سوچ کې او پلان ته کوم چې سره وای کنه ته سوچ کې نو دی ویټامین ډی کم نه ډیپریشن نه جی نو کو سوچ دارو خوري نو به ټیک ول نه خلان کې پیسې مو سر ډيري پتنم پني سب نه نو زمون خلکو لګا دا پیسې اس فزول ضایع کړي لکه یو سیز وکي انور الله بای ګورا یو سړی یو سیز وکي یو سړی روټي وخري نو موړ شي کنه نو چې تاغه د وینم دونه پوندونه در سړی ټیک شو
نو بیٹی کیگی ولا نو دس از دی بیسک انسر لکه دا اوس کو تا ته ز ریکوست کوما کو ته په های لیول دا ایشو گورنمنٹ ته شیولل چاغه جس اویرنس شروع کی او یا ار کس لا په پولیو په قطرو په شکل کې چې کم ستنی دی وټامین ڈی انجکشن دی چې یو یو کس درې درې انجکشن ورکی اډل ته هم غټو ته هم او کنه واړه ټولولا او بیا هغه ته وای لکه پولی ولې و مخ کې چرته و د ډینګی په څیر پیدا شو یس اکچولی ایمیون سیستم چې ستارټی کی ډونټ وری فرام د بګ ته که زو سې چې انفلونزا ویکسین باندې کړي اسپیټالونو کې کیږي مزګه چې وټامین ڈی شپږ ګونه د دغه انفلونزا نه تقاتور دی نو ماته ما بټی سمشته شو ماته انفیکشن نه شوی ډاکټر صاحب د سپین چرګانو کې داسې غلط سشته تاسو په نظر کې چې ډیزیز کاز جوړي یره ګوره یو انسان خپل سوچ کوي کنه چې ته د کور چرګو ګوره د سپین وسه کو دا ویټیو څو ګوري په وجه را پاروزو دی وټامن ډی نه د مرګ پورې نقل اړېګم سوجه پاکستانی نیخښوی نه یو لکه دا سپین چرګو ګوره جس لوک ان دټ دا سپین چر کوړه وېسا او تی یو دوه میاشتې غرمون کې وګرځوان چې دا سپین چرګ بیا به وام لوزی او دا کېدای شي ځانم شروع کی د سپین چرګ ته ګوره دله سټیراید ور کوي دا څنګه په شل ورځ کې دومره غټ شو بیا د سپین چرګ اډوکی ته په خوله کې زور پی وکا او دا کلی چرګ اډوکی وګوره ته په خپل فیل شي چیرې د کور چرګ څنګه دی او نن سبا کو چا کور کې چرګانې او میلمه راشي ته هغه چرګ ونیسي په هغه چرګ پسې څوک منډه نشي والی او تینی کنه یره انور الله بای ګوره ما ته په دې سم ملاویږي دا زماره ریسرچ فیلډ دی څلور نیم کال نه ریسرچ د سې سې چې پاکستان کې ډیټا نشته پارشي چې اډو کې ولې ماتيږي خلک ولې جنگ کوي ماشومان ولې هسپتال کې پیدا کیږي موږ بار خلک ولې مزدوري کوي غریبانان ا پیسې په سلګي زمونږ د زیات خلکو پیسې خو په قصابین او ډاکټرانو لږی دا دوه پیسې زمونږ د غریبانانو لګي مطلب دا دی چې د ارشی په ټوله دنیا کې خلک ولې ګوري What is the cause? یعنی وجه سره دی چیز من خلق وجه نگورو زمن خلق وجه نگورو من تارا تا کنزلی وکی ما دا تا کنزلی وکنی نو ولی ما کنزلی یعنی دا exactly یعنی پا پاکستان که دو شین داکتر شروع کلو دا طول خلق بٹک شی چی تا چه کار که بای نو ابا ویشی را زو دا غیم دکانداریم خب اوڑی که تو غرمو تا کینی ابا ویچی نا نو بیده تا بده خپ زورو کی یا تیو چی خپی خوده نسوزی یا خو زکام خود تا نکیگی نو چی کیگی را تو ناغده اولا بیده چلور سنی ورکی دو ده اول زل ورکی بیده یو تقریباً یو دو رزی پس ورکی یو ده اولا شپگ رزی او دا غنه روز تو دی بیده پا افتا که یو گنت غرمو تا کی نو شپگ میرسه که دا کس تو بیده گورا تی سنگ کیگی بیا زما ټیچر ته ریکوست به دی کې چې دا نه هم پکې مس استادانو ته لکه هغه ډیر غټ رول به دی کې شي لکه فرون ټیچر ډے و کنه نو ما په ووم لیکل چیرې دی کې ټیچر په نه هم پکې کیمستری کې دی دا چې کم ماشومان دي سکولونو کې چې هغه ته به دی بریفینګ ورکې او غلار چې کورونو کې وای نو ستاسو دا ویډیو تقریبا ټول پاک وس دا خوښل کې ګورنمنت چې اویرنس په ټي وی مونږ څومره شوګانینو بلا شوګانینو حکیمان اوس ګوره ته یو خپکیګه مزه به یو دا څوک چې دا میډیکل والا دا ویډیو ګوري سکو ته ته چې په پاکستان کې ار سره ډاکټر دی لکه ګوره ته ټي وی ان کرے ته تر دردونو د ګولو پاتا شته پونستان فی ورین د خوب د ګولو د میډی سپین شربت او ایروتروسین ګولۍ د ماشی ګولۍ دا بایجان ته هم پتی تقریبا دا ګولۍ د خزو نه د پوسو کې دی تم پتی نو مطلب به په ډاکټر او په تاو په ما کې بیا څه فرق هر سړی وایي کنه زما په دې میده دړلې یوه وایي په دې ځمې دړلې ګردې مې خراب دي دا مې وایي اپنډکس خراب دی دا مې وایي په جوړونو کې دړلې او په غاښ مې دړلې نو دړ ګولې خو ټول خلک پیژني د معدې شربت خو ټول خلک پیژني زکام دې دغه تمې روتروسین پیژني چا نه ته تفوسو کا ارینې ګولې دا مطلب دا زکام دا میده دا ټول جټ کلی ټو کلی دا ستړي دا ولري او کاز ولټا وا دس از د ریزن دس از د ریزن کټک سه بو ډیر مننه اخري او تاسو به خپل منوالو ته صحت په حواله سره چاغې فټ فټ او د بیماریانو نه مکمل توڅنه څه خلاص شي تاسو ان پازو کې تاسو څه پیغام یره زما ټولو د داري کوسته چې زه په ته مرګره کې ما کو دا ویډیو سو ګوري نو زه په ته مرګره کې ما کو ال تراجین مو خو دې فیس نه اخلو خو سیب د کور نه دی یو دسی بنیادم راولی چې هغه په امسا باندې ګرځي او هغه تینه نامو
چې یره دا خو موږ باندې بوج دی پاسو او سمړوا اقدی راولي او دا اقب یو ویتامین ډی تیسو کې بدول 100 روپۍ مانی دی خو زدي چانم پیسنالم کو بدی ویډیو په دغه باندې سوګراجی کو اغه نه او چا چرته ویتامین ډی نه ورکړي ځکه دا سیده څلور نیم کال نه چلو مانو دلته وس ما پلانستان نو څلور پنځه ویتامین ډی انجکشن دی ول راوړي په 530 روپۍ مانی کیږي اون ډوز آوا دو دیولا ولزل ورکی په نیم ګلاس شودو کې به دیولا دو ورځې پس بل ورکی به دیولا څلور ورځې پس او به لس ورځې پس او داغن او لسی دیو سو ورکی ماسته دیو سو ورکی او داغن لس ورځې پس به ګرموت کې نه به شپ میشته کې ته ګوره چې خلک څومره ټیکيږي وان خو یو کوېشن زما دا دی چې ویتامین ډی کله بچا کې کم شي نو ډیر مودنه دا تریخی کانی کوي تریخی ګالبیډر سٹون نو ګالبیډر سٹون خلکو لدا په کار دی چې هغه ویتامین ډی په خلنه خوري ځکه کې به درد راولي نو هغه له په کار دی چې په مټه کې لګي نو نو لنډا چې د نور سره دوستي د ار حلال سره دوستي نور ته کې نه اصل د خوراک سره دوستي چې څه شي حرام نه ار سره خوري ایس کو څوک پریز لکی ما د چرته وخه جدا او کو څوک پریز کینو کم خوشو خو غرموت لک کې نه اصل بیا تل خپل باجول دی په نه میاشت کې وګورې چې په ډاکټرانو څومره رش کمی ګل ډاکټران غریبانان بدنام دي دی باټیانې بدنامي دي مطلب د دوی صحت باندې ډیر خوشی کنه مطلب چې کم دا تاسو یره ګور دا دي شي نور لدا دا د څه ټاپک دی کو بده ما او ته یو میاش پاس کو نه په خو به په منځ کې ولا نشکرو خلکو واخه ولا نشکرو لا چې نشتا کله دا کې چا کې ویتامین ډی کم او بده کې پوره نه د اسرافیل علی السلام دراتک پوره بد اسړې بيماري کو دا کله ټیک شو زما ډاکټر فاروق نوم دی مامون دو سمې تعلق دی او دلته کوستا پی یا کمانډری ما د توپ خلې ته وتړی آی ایم پرومیس وید یو د ویتامین ډی د سی مثال دی لکه څنګه چې په مانځ کې سړې ولانه شکروي یک کلم هم د مریض ته ونه وی چې زکیم زبردست خبرې مکلی امید دی چې زما کتون کی او اوریدون کی او د سیمې د خلکو د فار ډیر فائدمند ثابت شي او چې کوم خبره تاسو کړی دا غوینه فائدہ والی او د خپل صحت خیر ساتي ډیر مننه جی ثانک یو ډیر مننه کتون کو دا او ډاکټر غلام فاروق تاسو ته د صحت په حواله سره د بیمارانو په حواله سره ډیرې ګټورې خبرې واوري دي امید دې چې تاسو په خوشحالي وي او د عمل کوشش په هم وکړي مننه جی د بل پروګرام په خپل کوربا انور الله خان او پروډوسر تیاسان نور کی اجازه ده نه پام ثانک یو